د سپتمبر 11مه د امریکا پر سوداګریز مرکز د برید له درویشتمه کلیزې سره سمون خوري. په دې ورځ د القاعده ډلو غړو د امریکا په نیویارک او ویرجینیا ایالتونو کې د الوتکو پر مټ د دغه هیواد پر سوداګریز مرکز او دفاع وزارت باندې برید وکړ. په دغه برید کې زرګونه کسان ووژل شول. واشنگتن افغانستان د القاعده ډلې مرکز وبلل او چټکې په دغه هیواد باندې پوځي یرغل وکړ. په افغانستان کې د طالبانو تیره واکمنی ړنګه شوه او د بن د کنفرانس په ترڅ کې هم جمهوري نظام په افغانستان کې واک ته ورسېد. شل کال امریکایي ځواکونه په افغانستان کې دیره وو او دا شل کلونه د افغانستان په معاصر سیاسي تاریخ کې له اقتصادي، امنیتي او فرهنګي پلوه مهم کلونه شمیرل کېږي. د نن شپې په تودو خبرو کې موږ په درې مهمو پوښتنو باندې تمرکز کوو. لومړی دا چې د سپتمبر د 11مې پیښې لامل او قرباني ولې افغانستان وبلل شو؟ امریکایان د څه لپاره افغانستان ته راغلل او څه یې په دغه هیواد کې ترلاسه کړل؟ څنګه امریکایان بیرته له دغه هیواد څخه ووتل؟ په جګړو، په مذاکرو که په معاملو؟ سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستړي مشې، تاسو ته اودې خبرې ګورئ. زه منصور نیازیمه. په دې بحث کې راسره درې قدرمن میلمانه په مرکزي سټوډیو کې یو ځای شوي دي. د پوهنتون استاد جاوید مومن صاحب، پخوانی پوځي او د پوځي چارو شنونکی جنرال واحد طاقت صاحب، او د سیاسي چارو شنونکی توریالی همت صاحب، تاسو ټول ستړي مشې، بخیر راغلئ. استاد، بس بهم تاسو سره پیل کوم. درویش کاله د سپتمبر د 11مې له پیښې څخه تیریږي. لامل هم افغانستان وبلل شو، ځکه چې امریکا وویل سي القاعده دلته ده، او قربانی هم د شل کاله په افغانستان کې بیرته افغانان. فکر کوي ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نیازی صاحب، سلامونه تاسو ته، ډېر قدرمنو میلمنو ته او درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. 11م د سپتمبر دا داسې ورځ وه چې په نړیواله کچه، نړیوال نظام کې یو بدلون راغی. دا یوازې په افغانستان باندې یرغل نه و، بلکې دلته د امریکا هژمونوالی او ابرځواک توبې تثبیت شو. ځکه چې امریکایان ګوري، موږ او تاسې 11م د سپتمبر نه مخکې لاړ سو، امریکایان د سړې جګړې په درشل کې امنیتي ستراتیژي یا تګلارې جوړه کړې وله د منځنۍ ختیځ هیوادونو لپاره او جنوبي او مرکزي آسیا لپاره یې جوړه کړې وه، چې یوازې دوی یو مشروعیت، یو پلمې ته په تمه ول چې دغه امنیتي ستراتیژي یا تګلاره په دغه سیمو کې دوی عملي کړي. ځکه امریکایان وړاندې دا پلان درلوده چې په نړۍ باندې دوی باید حاکمه اوسي، او په خاصه توګه منځنۍ ختیځ نفت، هغه نفت او تیل او ځینې هیوادونه چې دوی رقیب دي، هغه باید دوی تر کنټرول لاندې ولري، ځکه چې دوی مجبور ول دا کار وکړي. 11م د سپتمبر دا پیښه په زرګونو امریکایان وژل سول. مثلا ویل کېږي 3000 امریکایان پکې وژل سوي دي، 6000 نور زخمیان دي، خو د 3000 په مقابل کې په لکونو کسان دوی وژل. امریکایانو هغه نړیوال تجارتي ځایونه چې په نښه شول، د هغه په مقابل کې هم کیمیاوي وسلې وکارولې د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې، او هم ډیرې ویجاړۍ رامنځته کړې هرې برخې کې. 11م د سپتمبر پیښه یو پلمه وه، نیازی صاحب، ځکه زه به تاسو ته د خپله د یو امریکایي چې جونز نومیږي، دا یو فزیکدان ده، د څېړنه کړې ده، دا وایي چې هیڅ امکان دې نه لري چې داسې تیاری راسي، په دې شدت ولګیږي او دا ټول رانسکور شي. دا وایي چې دلته مخکې له مخکې چاودیدونکي مواد ځای پر ځای شوي، مخکې له دې چې دا تیاری تصادم وکړي دغه ودانیو سره. بل تقریبا تر اویا امریکایي پروفیسوران، استادانو په دې برخه کې څېړنه کړې ده، او دا څېړنه یې په ډاګه کړې ده چې څو دلایل دي چې دا امریکایانو په ځانګړې توګه دوی داخلي امنیت یا کورنۍ امنیت غوښتل چې یو توجیه پیدا کړي، یو مشروعیت پیدا کړي، تر څو هم په افغانستان هم په عراق باندې حمله وکړي او دا سیمې د دوی تر ولکې لاندې راسي. ځکه د دوی اهداف استراتیژي مجبوره او چې امنیتي تړون لاسلیک پلی کړي په دې سیمو کې. دوی وایي چې ګوري، هلته مخکې له مخکې هغه مهم سوداګر، مهم کسان په دې ورځ رخصتي ورکړل شوې وه، دلته شتون نه درلودل، یوازې عام مامورین ول په دې ځای کې چې راټول شوي ول. دا مسله مطرح کوي، یعنی هدف مې په ټوله کې دا و چې 11م د سپتمبر دا د امریکا لپاره دا ورځ هرو مرو راتلونکې وه، او دوی قصدن دا ورځ په لټه کې ول چې دا ورځ راسي او بالاخره هغه د خپل امنیتي استراتیژي دا لاسلیک کړي، تاسو ولید عملي کړي. تاسو ولید کله چې په افغانستان باندې حمله وکړه، حتی روسیې
ترانزیتی لاره ورکړه، ویل چې تاسو کولی شئ ترانزیتی لاره او په امنیت شورا کې ملګری ملتونو سازمان کې مشروعیت ترلاسه کړه، ځکه امریکایان مخکې له مخکې دا مطالعه یې درلوده. بلکل دا مطالعه یې درلوده، دا څېړنه یې کړې وه چې په افغانستان کې یا ختیځو هېوادونو کې چې ځي باید په څه ډول لاړ شي. حتی په عراق کې چې کله لاړه، دغه صدام نظام چې رانسکور که عادی په نوم چې د صدام زوی و، وایي چې دا د القاعدې شبکې سره لاس درلوده، ځکه دوی ورغل. کله چې هلته ورغله هغه څېړنې ثابته کړه چې عادی د القاعدې سره لاس نه و. یعنی په دې معنا ده چې دوی د مشروعیت په لټه کول، که چیرته دوی پرته له مشروعیته راغلي ول، دا بیا په دې معنا و چې دوی نشو کولی چې نه په افغانستان کې شل کاله تیر کړي او نه کولای شو چې په عراق کې کوم اهداف و مخې چې وي هغه ترلاسه کړي. ځکه دغه هغه څه ول چې په خپله اوس امریکایانو څېړونکو او پروفیسورانو څېړنه کړې ده چې دا اصلا د امریکا د امنیتي تګلارې د عملي کېدو لپاره و. جنرال صاحب، تاسو فکر کوئ چې له نظامي پلوه آیا د سپتمبر د 11مې پیښې یو جوړه شوې سناریو وه چې پلمه شي تر څو پر افغانستان برید وشي، که نه په واقعیت کې هم همداسې یو څه پیښ شول د القاعدې لخوا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته، درنو میلمنو ته، مومن صاحب ته، خوب یار، خوب مشر او د تلویزیون ټولو کارکوونکو لیدونکو ته سلامونه او ښې هیلې د شهیدانو روح دې ښاد وي. د 11 د سپتمبر له پخوا نه طرحه سوې وه، له ډېر پخوا نه، د اسامه بن لادن له زندان نه راایستل، شپږ زره ورسره بندیان راوستل افغانستان ته، او د القاعده بنسټ قوي کول، او څلوري زره د عربي جیلونو نه نور بندیان راایستل چې دلته مړه سي ښده، که په افغانستان کې شهیدان سي وای په افغانستان کې شهیدان سي. ما اسامه بن لادن ته ور حواله کړه. اسامه بن لادن د هغې جګړې یو لوی فیګور، یو لوی قهرمان ثابت شو د امریکایانو دپاره، د غربیانو دپاره، او د هغوی د هوا خواهانو دپاره. تر دې اندازې پورې چې معامله یې داسې راوستله چې بالاخره د اسامه بن لادن د اخراج حکم صادر کړي امریکایان، چې دا له افغانستان نه باید اخراج شي او دوی ته وسپارل شي او دوی بیا هر څه ورسره کول. ولې دلته د افغاني دود او د افغاني اخلاقو او د رسم او رواج له کبله د افغان چارواکي دوی مجبور وو چې ورته ووایي چې موږ اسامه بن لادن نه درکو، او دوی هم نه ویستل. اسامه بن لادن یې نه ایست، نه یې بندي کوو، ساتی یې دلته او هلته. بالاخره په توره بوره کې د غمشریک په وینا هغه ویلي چې توره بوره کې اسامه بن لادن دستګیر سه معاشره سه د 300 کسانو سره، او بالاخره د ده نیول او گرفتاری ډیر اسانه. او موږ هغه ته وویل امریکایان ته چې راسئ دغه ته معاصره ده، وایي امریکایان راغله، دی له تورې بورې نه صحیح سلامت وایست او اخوا ته چې ورته وایي وزیرستان ته یې ورسو، او په وزیرستان کې بیا د تکلیف پیدا شو د ګردو، بیا لاړ کراچۍ ته، او کراچۍ کې سره ورک شو. بالاخره چیرته پیدا شو؟ ای بټ آباد. او همیشه هم دا خبره وه چې اسامه بن لادن او اسامه بن لادن. آخر اسامه بن لادن گویا دوی ونیو مړ یې کړه، هغه هم وروسته د هغه نه، د 11 د سپتمبر نه. ښه راځو، د 11 د سپتمبر سرکسنه چې مومن صاحب وویلې بالکل دقیقه ده. امریکایان بخصوص بوش په دې باندې دقیق خبر و چې نن به اسامه بن لادن په دومره بجو په دومره دقیقو وبخې، دا ټاورونه به په دومره بجو باندې ویستل کېږي. او مخکې له مخکې نه یې ټول هغه ورته اماده کړي وو، اسناد او ارقام او ټولې قصې. د تقریبا 3000 په شاوخوا کې یهودان په دې ټاورونو کې کار کوو، دوکانونه یې لرل، کار یې لرل. په همدغه ورځ باندې د هغوی رخصتي وه، یو نفر یهود هم په دې پیښو کې نه ده مړ، یو نفر هم. هلته یو څوک قصه کوي، لیکي چې زه لاړم په دغو ټاورونو کې، کوم ټاور ته تللی ده، هلته شی اخیستل، سودا یې کوله، سودا یې کوله. د سودا کې نو
غور تیل دی سی نست او داد او هادا غال مغالی رو بانده کرده هم دکاندار یه وی خزی بیا دفاع کرده یا دکاندار تیل دی سی ورک سودا ورک او بیا سودا ورک کرده آقا سرای سی لگولان دیت لده اغا خز اوائی سی ما تی اویلی پت سی سبا دلت مرازه او آقا سرای اغا یهودو ویلی سبا دلت مرازه یعنی آقا یهود هم خبرو چی دستی اوپی حکی؟ او دیخه دا خپلا دا قصا دا داستان لکلی طول داستانون راووتل، لکلی راووتل بوش یو دغه وقت که داغا پی حکی گی دایت للی پا یو ورکی مکتب که باب ازا یو مکتب دا غط دا بوش ورطاق پا کلونو کلونم آرین نو ولی دایت پا دغه پا دغه سات بانده دایت للی اغال تا کارس خبر سای دا ولی خا خا دسی عادی کرده و دار عادی سه خا آقای اکل وی ویستل وولا ویستل خا خا بیت لگه سوی دار ماشومان است را دی ماشوم توپ حالات به خیر سلام آسی جان سبی هم دتر آگزما همت سب کلش داغ بریدو سو آمریکا و ولی چی مسئولین القاعده دی خو لاسی ولس کلا روس تبیاد القاعده مشر ولی کی چی پاکستانی بتابات کی واجل شو نو ولی پر افغانستان باندې بریدو شو ولی ادرس غلط سو کچی دی القاعده په لټه کې وو خو باید پاکستان ته تللی وای او فکر نکوي چې افغانستان هم یو اشتباه وکړ چې تقاضای ته وکړ چې دغه مشر روس پاری خو دی و نسپارل بسم الله الرحمن الرحیم محترم نیازی صاحب ذاتا او ډیر محترم او قدرمن جنرال صاحب ته محترم او قدرمن استاد جاوید مومن صاحب ته دینړیوال تلو تلویزیون کار کون کو لیدون کو تا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و زوان وی چه تیر کالا ماو جنرال سیبو جنرال سیب جدا کم شانویه لی دای تیر کالا میلی و دن معلوم سو چه دای حقیقت دادا تا خبری چوک لی دا حقیقت دی زکت دروغ گو وی حافظان دارا خو کم شای چی ریحتیای وی او کالمک کین ویلی بیام نو ریحتیای دی جاوید مومند و دی جنرال سیب خبرو سر از سل پس سل موافقم خو یو شای پیزا پا کول غارم جاوید مومند سیب چی ویلی چی روسانم ارتلار ورک استراتیجیکی لارا کن او غیر آتل تا چی روس و چین و دا مهار کی نو اخو ما شما نو کنه کی جی بی دا ارس دا دی ما نظر دا دا دیگه نظر تا احترام لرم چی دوی دی اسلام خلاف و او افغانستان یو غیرتی مسلمانان دی او روس و چین و پا عام سطح بانده دا پینزه بر قدرت چی دی برطانیا، فرانسا، روس و چین دوی دا مسلمانان تقسیم کردی دا او پنزوس ملکا فرانسا پا الجزائر و المغرب که اغسی کهی لندن پا دانورو که کهی امریکای پا طولغی که کهی او روسان اغا خواه کهی او چینایان پا ترکستان شرقی که کهی چی چلویک میلیون پا سینکیان که مسلمانان و نون گوخانی تی جوری کردی ام داگه سی روسان و ام داگه سی امریکام نو دا خبره دی اسلام دی لمنزه ورلو که قرآن که خدای وی چال کفر ملتون واحده یو ملت دی ما نظر دوغ ندغه که فرق دا دو سره چه دوی خب پیدل تیو اسلامی نظام دی اسلامی نظام رنگ که زیو شای ایزا پا کن دی جنرال سی خبرو سره دی سیایی مشر دیو سناتور سره ناشتا کوله سبایی زکر نه بجه دا کارو سو چه ناشتا کوله اگه تا چه بادیگارد ور اگه چه دغه سی قیصه دا اگه فوراً پا مغه سات کیویلی چه دا وسامه بین لازن کرده والا کسری خو تحقیق کوي څوک یعنی د خبره د مخ کنه پلان شوی وو او باغ په تم چور غنی رنگ ته غیر سو دی بوش نه برڅ چور غي ورته چې دغه سی قصه سوی ده غا دی وګنله بوش مام دا ویل به خبر چې تا وکړل او دو چولې نه تسلیمو ز دی غشورا غړیوم زر کسان دغه کابل انتر کانتینل کې درې ځلې وعل تیر ځله مارت څلور کلو کې راټول سی وی چې ایران باندې راټول سول چې ایران ته پوزونه راوستل زر کسا ولمه دل ترا وستل او فیصله وکړه چې ورځي په افغانانو ټول وغه واخیستل چې ورځي د یو چې ملا عمر انتخاب د غشورا کې مزو مې یو نیم زر کسان د دوه دریم ځل دغه و چې کل امریکانو چې وسامه ورکو کنه ټول ولما یو قطنامه صادره کړه نیازی صاحب قطنامه کې دا شی و چې باید وسامه بن لادن د افغانستان بل ځای ته لاړ شي صحیح شو فوراً غویل که بل ځای ته لاړ شي مونږ په افغانستان حمله کوو مونږ نه پریدو او دویم امریکایانو په ریکارډ موجود ده زه داسې خبر نه کوم یو تکراري نه کوم غواړې کلی درته راوړم وګوره ارزه به تاته یو کتاب سبا درکم که در مې نه که دا بیا هم راځو یو میاشت خو یو ځل در سره راځو چې غویل چې مونږ بیا هم که وسامه راوم سپارې مونږ بیا هم نه پرېږدو مانا ده هغوی فیصله کړې وه بله خبر په پنځل په یولسم د ستمبر دا کار وسو ګوره عقل دا وایي زم نظامي سړی یم دغه نظامي تر څنګ ناست ده کله چې دا کار وسو اووم د اکتوبر پورې دو هېڅ نه مذاکرات چېرته وکړ نه یې خبره غوږ نیوه صرف په وطنو ګرځېده هم کولن پاول او هم بوش چې خلک ځان سره ملګري کړي اته څلوېښت ملکه یې فوجي ځان سره ملګري کړ دوه ویشت ملکه بېغیرتانو
استخباراتي معلوماتو کې ورسره ملګرتیا وکړه چې ته اسلامي ملکونو پکې ول هغه د جنگ تیاری کوي په ما اول ورځ کشتيانه بحیرۃ العرب او هند ته راولې ګلې ازبکستان او پاکستان ورته وایي میدانونه ورکړل یعنی هغه د جنگ تابع کړي و د اسلامي نظام زغمل لنیشي لکدانه نه چنز غمی بانی ورته جوړي آلته وسامه بانه کړ کنه تا خبره په جاپان کې څوک هیروشما کې چې دوی غواچول په عراق کې څوک آلته وسامه په هغه کې په یمن کې وسامه په لیبیا کې وسامه چې دوی قذافی هم شهید کا صدام حسین هم شهید کا او یوازینې سړی صدام حسین او د 200 ملکو کې چې غویل چې امریکا ترهګر ده او په افغانستان چامله کې دا ترهګری پلان ده نو ځکه د اختر پوره دغه بیا شهید کا استاد امریکایان راغله په افغانستان کې دلته شل کالو تر 3 تریلیون ډیر پیسې په ځین شمیرو اشمیري کې دوی په افغانستان کې مصرف کړی دي څه سویدا یو عالم پیسې په دغه هیواد کې بالکل مخکې له دې چې راسمه د احساس پختن ته نیازی سه باید یو څه وایم چې په ځازی میدان کې چې کومه پیښه رامنځته شوه د پاکستان او د مجاهدینو ترمنځ کوم مجاهدین چې شهیدان سوي الله پاک د دوی شهادت خپل په دربار کې قبول کړي هر څوک چې د خاورې او ننګ ناموس نه ساتنه کوي هغه شهیدان دي چې په دې لار وژل کیږي نو ټول ته وایم شهادت د دوی مبارک سي او اسلامي امارت نه وړاندیزم لرم کاش یو موزیم جوړ سي په دې موزیم کې له کوم وخت نه چې پاکستان رامنځته شوی په دا پولو چې چا سرونه نظرانه کړی دي د دوی ټول عکسونه او تاریخ ولګول شي چې راتلونکي نسل ته زموږ هم درس پات شي چې موږ داسې مېړنی درلودل چې د خپل له خاورې نه دفاع کوله دویم قدم کې د ټاپی پروژې مبارکي د کار پایل مبارکي ټول افغانانو ته وایم الله پاک دې وکړي چې دغه سي ستري پروژې چې موږ نور هم په افغانستان کې لرو او افغانستان یو خودکفایي خوړی دا پروژې هم کارونه پایل شي جالب هم دا چې ولسم د سپتمبر کې نه بالکل بالکل نو دا یو خزیره د ټول افغانانو ته په دې برخه کې په اقتصادي برخه کې ټول ملاتړ کوي په دې پروژو ځکه افغانستان چې خودکفایي خوړی نو هم دا پروژې دي بل مسله دا چې نیازی صاحب ګور روسیې چې کله ما یادونه وکړه همت صاحب یې ګورې د روسیا او د هیوادونه لکه د درېم نړۍ هیوادونه موږ د ساده هیوادونه نه دي ډېر تګلارې غټې سره تګلارې روسیې ولی د لارې ورکړه روسیا په دې پوهېده چې امریکایان یرغل کوي امریکایان دا کار کوي چې زه لارې ورکم کوم ورنکم ولی د سل پاره ورکړه تاسو د روسیې د لارې ترانزیتي لارې چې ورکړه ته فکر وکړه دغه لارې باندې په میلیونونو ډالر دی واخ سلام امریکانه هغه روسیا او وسنۍ روسیا ډیر فرق لري شل کاله مخکې روسیا وګوره اوس روسیا وګوره هغه وخت روسیا په هغه ځای کې نه و چننده خو نن تاسو ګوره حتی د اوکراین جګړه چې نیم اروپا دغه سره پر مخ وړي نو د روسیا هغه وخت هم دغه وخیاري و چې لاغه فرصت نه استفاده وکړه روسان په دې پویږي یو موږ یا سوچ له دې فرصتونو نه متاسفانه استفاده نه کوو بل څه په پیسو باندې ته کړو چې امریکا په افغانستان کې ولګوي بالکل ګوري امریکایان په افغانستان کې په افغانستان باندې يرغل وکړ بدبختانه د دې يرغل زمينه هم افغانانو ورته مساعده کړه کو وغواړو کو نه غواړو څومره په افغانستان باندې چې يرغلونه سوي دي زمينه سازي ورته افغانانو کړې ده چې بدبختانه وایم چې کله به موږ په دغه برخه کې بیا نه پریک دوه هغه قدرتونه چې هغه تګلارې لري هغه افغانستان باندې حمله کوي دا زمينه سازي باید نور ونه کو دي قدرتونو لپاره ولی موږ خپل دنګ ځوانان بیا پی وژلو اوس امریکایان چراغ له نیازی صاحب ته وګوره چې د امریکا څومره کسان وژل سوي دي په افغانستان کې په شلو کلونو کې او افغانان څومره وژل سوي دي په شهادت سلور سو کسان په افغانستان کې هر ورځ وژل کېدل دا څوک ول ګټه چا وکړه امریکا او بل دلته په تریلیونونو ډالر تاویل چې مصرف پراته لشکه 2 تریلیون ډالر جو بایدن ویل چې په افغانستان کې موږ مصرف وکړه دا پیسې په ټولو اروپا ولګېدلې یو افغانستان چې 15 تر 30 میلیونه نفوس ویل کیږي اوس چې لري 2 تریلیون ډالر باندې موږ په دې ونه توانیدل چې افغانستان اوس یو خودکفا اقتصادي اړخنه ټکنالوژي اړخنه یو قدرتي په سیمه کې دا کار مونږ کوي ولی مونږ کړه بون کانفرنس کې دا سه کسان په منګ باندې حاکم کړه چې هغه اصلا د افغانستان د مدیریت ورته نه درلودله او دا بون کانفرنس کې چې کوم کسان وټاکل دا د قومیت پر بنسټ وټاکل شول د بون کانفرنس بنسټ په قومیت ژبنی تعصبات قومي تعصبات باندې کې خودل شو تاجک ازاره ازبک پښتانه دا یو ویشل په بون کانفرنس کې بیا په دوه کې هغه کسان راوصل چې هغه اصلا نه علمی اړخ نه ورته درلودله چې په افغانستان حاکمیت کې او نه هم دوی قومي غیر لود ځکه دا کسان د سل لپاره وټاکل امریکایان په دې پویدل چې افغانان په دې پیسو مصرفه کا پایش و نوش مصرفه کا څه چې په افغانستان کې کوي هغه به کوي شل کالو کې په امریکا
دریزره کسان وژل سول تاسو ګوري د امریکا یو امریکای ما یو مستند لیدې او چیرته د مولوی صاحب سنگین مستند هغه په خوست او پکتیا او پکتیکا خواته سوی وو پاره کې یو امریکای نیول شوی وو درې کال امریکایانو تیاری په سپورته کړې کشفی تیاری استخبارات په لارو چې د امریکای را پریږدي دریزره کسان څنګه د دوی وژل کیږي خدا څه وو دا د دې لپاره و چې هغه یو هغه د فقه کې وای ستر ضرر باید وړکی ضرر دفع کړو یعنی په دې معنی ستر ضرر پرې نه دو امریکا ته هغه وړکی ضرر و ستر ضرر دا و چې دا شل کاله حاکمیت له لاسه وته د نړۍ او دلته په افغانستان کې څه کارونه ونه شول ګوري مونږ او تاسو د بمونو مور په افغانستان استفاده وشوه مونږ او تاسو په لکونو کسان له لاسه ورکړه جغرافیه یې دوی استفاده کړه د نورو پر وړاندې کیمیاوي وسلې په افغانستان کې وکارولې خو اوس زه ایما سوال دا ده نیازی صاحب ګورې په لنډ ټکې کې وایم دا اسامه دا کار کړی وي صحیح ده القاعدې څنګه کولی شي چې په امریکا کې یوه ستنه نسي تېرېدلی په هغه پیمانه راسي حملې رهبري کړي دا هیڅ امکان نه لري په دې د اقلیم کې بحث وکړي که نور موارد باندې هم څېړنه وکړي زه دا وایم اسلامي هیوادونه نیازی صاحب پوښتنه دا ده اسلامي هیوادونه ولې وروسته پاتې دي بهترینه دین لرو بهترینه کتاب قرآن لرو چې په هغه کې ټکنالوژي هر څه راغلي ولې موږ وروسته پاتې یاستو نن امریکایان کولی شي چې له امریکا نه تا په نښه کړي منګ ولې نشو کولای دا کار آیا دومره وړتیا منګ لرو یو اسلامي هیواد چې امریکا اهداف هلته په نښه کړو ولې په افغانستان کې همیش منګ به وژل کیږو ولې د وسله به د منګ پر غاړه وي خو څه ده چې متاسفانه اسلام بهترینه دین دی قرآن بهترینه کتاب ده خو څوک چې لارویان دي هغوی په دې سمه استفاده نه ده کړې له دې نه نور استفاده کړې ټکنالوژي نه لرو اقتصاد نه لرو هیڅ هم نه لرو جنرال صاحب فکر کوي چې شل کاله د امریکا حضور افغانستان ته څه ورکړل څه یې راوړل افغانستان ته د کومو اهدافو دپاره د کومو موخو دپاره په ټوله کې دا نظامي پلوله اقتصادي پلوله سیاسي پلوله څه یې راوړل افغانستان ته څه وکړل دوی شل څه دپاره چې امریکایان دلته راغلي وو بله د خپلو موخو دپاره دوی هر څه وکړه ځان دپاره خپلې موخې تقریبا تر یوه حده پورې ترسره کړې کله چې د سړې جګړې نه وروسته په افغانستان کې ګرمه جګړه دوه زبر ځواکو د ناتو او د وارسا ترمنځ په افغانستان کې دا جګړه ګرمه شوله او د جګړې دواړه اړخه هم مخالفین هم د دولت کار چارواکي دا ټول افغانانو او د سون لرګي د دې جګړې افغانانو هغه که د جنگ دا اړخو یا که دا اړخ خلاصه دا که د امریکې ګټې وې د امریکې مزې وې دا کار یې وکړ کله چې سړه جګړه ختمه شوه شوروي اتحاد ړنګ شو او بیا دوی سره کېناستل ناتو چې اوس خو شوروي اتحاد ړنګ شو وارسا هم ختمه شوله نو اوس موږ د جنګ دپاره څه بهانه لرو فرانسې وویلې چې موږ به اوس اسلام به د تروریزم په اړه کې خپل دښمن معرفي کړو داسې لوبه به وکړو چې اسلام ټول نړۍ ته دښمن ترهګر تروریست او دا معرفي سي او بیا به موږ د جنګ بهانه پیدا کړو نو بعد د هغه نه وروسته یې دغه سناریو رامنځته کړل او په دغه سناریو کې تر یو حده پورې دوی موافق هم وو او کامیاب شول تر یو حده څه زیات دی دا کار وکړی شوی چې مجاهدین یعنی څه یعنی ترهګر یعنی مسلمانان یعنی اسلام یعنی د ترهګری دین ښه بل هدف هم لري بل هدف لري هغه هم ترسره چې پښتانه د طالبانو په وجود کې سرتنبه معرفي کړي اسامه نه در کوم زواهري چیرې ګرځېده چیرې وو څرنګه راغی مړی یې راوړ ویده یې راوړ دلته یې واچو او بیا یې وښودو چې دغه دمږه زواهري هم په کابل کې مړ دا هغه لوبې دي استخباراتي متاسفانه چې د موږه چارواکي نه ورباندې پوهېږي هغه څوک چې ورباندې پوهېږي هغه د هغه خبره څوک نه اوري مخکې له مخکې نه پوهېږي چې دغه پېښه دغه طرف ته روانه ده او د هغه څوک بابې ځای بولي نو دا د امریکې ګټې وې په دومه جګړه کې په دغه اوس روانه ده په دغه جګړه کې دوی ترلاسه کوي د وارسا جای
او بخید او د ورسا مقاغه جای چاونی بدبختانه اسلامی نهزت او دا په مخ تحمل بله دا مطلق تحمل سعودي ته لا اوس هم مګ نه متوجه اوس هم د مګ چارواکي د مګ مشران د ته نه متوجه سه مګ امریکایان خپل موخه لري او موخه ادا ده سه مګ بد معرفت نړۍ ته او د نړۍ توپک خوله د مګ طرف ته راوګرځي او هر ورځ دا کوشش کیږي او دا هر ورځ دا نسخه ورکول کیږي او دغه فاکتونه ورک دا اسناد برابرېږي او دا اسناد ورکول کیږي چې نن دا وکړو نن هغه وکړو نن تر اوسه پورې هم دوام لري تر اوسه دوام لري بدبختانه دوام لري اوس موږ اسلام د امن دین ده د سولې دین ده د اخوت دین ده د ورورولي دین ده او موږ دلته څه کوو درزونه او جدائی لری توب لاغو سمک ونه سوکرلای سی ده خلکو خلق سی ده خلق طور خوشحالی کهی گڑی گی خوشحال دی سی امن دو دا دو ها دو مگه خوشحال یو دی دینم استفاده ونه تیره زیاد تمان جمعه سی پخیر سی ولانه دوام مخل بیتا براشو زتمان دولی دون که برزولانه ده مخل دمی و روست تودی خبری دوام داری تاو دو خبر ته بیا هم خراغ لست خیمت صاحب کله چې امریکایان راغله افغانستان ته دلته خو ډېر زیات بمباریان هم وشوي عملیاتونه هم وشول فکر کوي چې په دغو بمباریو کې په دغو ړانده عملیاتونو کې عام افغانان هم په نښه شول نیازی صاحب زه خو اول داسې وایم د اسلام دین افغانستان او افغانانو په دفاع کې چې د هر چا مقابل کې افغانان شهیدان شوي دا تاریخ دا 1400 کاله کې زه شهیدانو ته جنت فردوس غواړم که هغه د ایران خلاف دي که د روس خلاف وي که د امریکې خلاف وي که د پاکستان مومن صاحب یو ویلې زه ټول وایم د پاکستان په خلاف هم چې کوم وي باید یو داسې یو هغه جوړ شي دا د یو دویم دا او متضررینو ته صبر جمیل او اجر عظیم غواړم دریم زه دا وایم چې هغه کس چې پاکستان لاره ورکړه موږ وایو چې دا خاین ده د شک نسته خاین ده چې چا لار ورکړي افغانان وژنل خو روس چې لار ورکوي بیا ځینې ځوانان وایي چې ولا هغه د پیسو لپاره ورکړي پاکستان هم پیسو لپاره ورکړي پاکستان چې دا کومې وسلې دي دا کومې وسلې دي یو بامو دوه هوا باید ونه کړو دویمه خبره دا ده زه دا وایم یو باس کې او رسنۍ کې ما سره یو کس میلمه و او ډېر هغې وخت به م ورته عمر د څو ده وایي شپږویشت ما ویل چې شپږویشت دا هغه وخت څه وایي دوه کلن وي دوه کلن کې د پرتوګ هم ناچو بیا د بي دمافي نو ته اوس دا خبرې ما لیکی خو الحمدلله دلته ښه د مشران خلک ناست دي درېیمه خبر دا تاته کوم زه په غېش په قندار کوم خدای گواه ده چې 15 شپېته تیاری چې 15 تیاری یو 15 نور شپېته تیارو بمبار کو یو ډیر صدپونه ویشتل او بعضی خلک دا غمو چې طالبان غوی راغله طالبان په تیخته تلنه 15 هفته طالبانو مقاومت وکاو په سمنګانو کې یو تیاره بی پیلوټ چې په ازبکستان راوالو تله دا د فیاوا ویشتله دغه شان خلک نه وي خوراکي مواد اچول ګوره موږ اوس باز دی نه نه لوند او موږ مغه زول ډاکټر زړی تراوی شروع کو اکثر باسو کې هم دسی زول ملاو زړی تراوی شروع کو زول ډاکټر زړی نقصې باید دوه امریکایانو خیانتونه د دغه ظالمانو خیانتونه چا چ قرباني ورکړي دی غوي کارنامه دا بیان کو زو در څنګه ګوره دا ملت وو غوی بمونه ما چول هغه به نه ویلې بی بی سی نور را دی وګانو وای خوراکي مواد چې خو خوراکي مواد دی جاوید مومن پلار دی جنرال صاحب دی تا پلار هغه خوراکي مواد به خوړل نه هغه به راوخیست ورته به و راچو هغه دی ور خبر برسنو نه کوله دا به ویل چې غوی تیار نه هغه ورته چې افغانانو قرباني ورکړه ملا عمر د خلک په مورز خارون نه دی تکتیدلی علما ورته فتوا ورکړه چې غرو ته سي غرو ته تللي وو بیا غلچکي بریکتونه کول بعضې خلک وایي چې 2001 کې جنګ شروع شو زه د هغه شاید نومونه وزرته لس کسان واخلم د پانتون د وسامه چې د کابل پانتون ورور ده د بدر مالی مسول ده دا یې هم را سره وو 2001 کې په 2002 کې 2002 درې څلور پنځه تر شپږو پورې همالته زه خپله قومندان وم چې دغه د فرهنګ موین چې راغلی ده قدرت الله جمال دا یې هم راغلی وو جنګ ته 2002 ته بعضې خلک خبر نه رئیس زه هر څه سند درته وایم د کابل سند مې درته را نه وړ بیا زه میډیاپوښتنه چې کله امریکایان یو برید وکړ دغه کسان په نامه د دوستومو رباني او محقق دا خلک لکه مسول د دوی ته چا ملاتړ او حمایه ورسول چا تر کابل را ورسېدل همداسې و چې امریکایان مخته دوی تر شار پسې وو چې کله کلی بمبار کړم کې په اول شپه باندې په قندار کې یو څلو نوی نفر مړه کړل په کړم کې یو څلو شپېته نفر مړه کړل یو څلو نوی ناصر ول په قوم د ننګرهار په تور ورکه هغوی ویل چې اوس دا کلی بمباریږي راځي موږ غرو ته سو
بیا به سره ګورو نور پټ شوي نه دي ورته پټ شوي دي بعضې خلک وایي چې طالبان ټول پټ شول نه طالبان ورته پټ شوي خو ځینې ځینې خاینان تسلیم شول حکومت ته طالبان هم درې برخې شول یو تسلیم شول یو ایران او پاکستان ته وتښتېدل یو په غرو کې جهاد ته ادامه ورکړه چې د هغو جملې نه ان جانب هم وو اکثره نور هم همدسې دي نو دا خلک هغه نه وایي په 2015 کې په هغه کې انګرو اډه کې موږ د امریکانو قرارګاه فتح کړه دوام کې ونیوله څه مچدات کلا پسې بیا ورغلو دا په قربانۍ شوی دوال ته غیر د کلشینکوف راکټ نه نر دي څوک د داسې سلا راوښي چې د روس سلا یا د ایران سلا وي همدغه د افغانستان سلا وه زه ګوره دا یو شی ومه او ډېر هغه ته هغه نهسته موږ او تاسې دلته راغلي یو د دې لپاره چې دغه آینده دا تکرار نه شي آینده دا هغه نه شي دغسې کارونه خو دا ملت قهرماني دی قهرمان دي د انګرېزانو په خلاف هم جنګېدلي د روسانو په خلاف هم د امریکانو ولا چې هر څوک راځي د کابي امام هم راځي دا ولس به په خلاف ورته د یرغل په نامه راځي دوی به ورسره مقابله کوي استاد پوښتنه ډېره زیاته مهمه ده شل کال امریکایان په افغانستان کې او شل کال په دغه هېواد کې جګړه وشوه بلاخره جګړه هم ګټونکی او بایلونکی لري دا جګړه چا وګټله امریکا وګټله تیر نظام وګټله افغان ولس وګټله که طالبان وګټله ګور اول خو باید وایم چې امریکا په زور راغلی وه په زور لاړه امریکا بې مسؤلیته راغلی وه بې مسؤلیته لاړه تاوان او ضرر چې وکړه هغه افغانان وکړي یو دویمه مسله کې باید وایم چې زه نه پوهېږم زه خو مشرانو ته ډېر احترام لرم خو دا مشران باید څومره چې کوي وروسته له دې زما دا نظر دی ځوانان وهڅوي که هغه د سیاست په ډګر کې دغه کې په اقتصادي برخه کې د ځوانان باید را مخکې شي ځوانان ونه ټکوو او نه ځوان ته ووایو چې مثلا شپږویس کال اوس څومره ده دا نه دا څېړنې دي تحقیقات شوي دا د ځوانانو زده کړې کړي تر ماسري دکتورا پورې زده کړې کړي نن چې د امریکایانو دوه اویا استادانه دي تحقیق او څېړنه کوي په هغه کې ډېر ځوانان دي چې د امریکایانو جنایتونه یې راویستې دي دغه د سپتمبر یولسمه یې راویستې ده دا داسې نه ده همدغه ځوان ده چې دا وطن جوړوي که ځوان موږ وټکوو ووایو چې ته د شپږویستو کالو یا ته د اتویس کالو یې زه فکر کوم چې دا ځوانان نور هم ناهیلي کوي موږ یوازینی مشکل ستونزه همدا ده چې د ځوان له فکر نه مې استفاده کړې نه ده ځوان هم په کور کې ده که په هر ځای کې ده هغه ځوان هم ټکولی ده رټلی رټولی هم ده چې دا غټه اشتباه غټه تېروتنه ده نن چې زه دلته ناست یم دا د ګیډې خبرې نه دي او نه دا هغه دي دا ما کتابونه لوستي دا نه یوازې دا چې د امریکایانو کتابونه مې لوستي دا د غټو غټو علماو د اسلامي نړۍ علماو کتابونه مې لوستي راغلی یم بیا دلته ناست یمه او دا کومه تحلیل چې کوم دا بیا د خپل د مطالعې پر بنسټ زه تحلیل کوم که زه یم که نه یم هلته ما مخکې یادونه وکړه ما کله چې پاکستان یادونه وکړه نیازی صاحب چې یو موزیم جوړ شي ځکه زموږ او تاسو غټه ستونزه ستره ستونزه همدا ده که امریکا ته یې لاره ورکړې که روسیې ته یې لاره ورکړې که انګرېزان راغلي په موږ که هر څوک راغلي دي په موږ په دې مطمئنه اوسې چې دا هېوادونو مهارول او را روان نسل ته یو درس پرېښودل دا زموږ او تاسو غټ مسؤلیت دی موږ او تاسو خو بل دلته زه اوس توپک نه لرم خو دا خو ژبه ده او دا قلم ده عامه پوهاوی ده چې خلکو ته یې کوو چې سر رامنځته شوي دي بل ستاسو پوښتنې ته راځم تاسو یادونه وبښئ بالاخره چې دا جګړه چا وګټله جګړه یې یادونه وکړه افغانستان کې زه نور نه غواړم چې یو مجاهد ورور مې یو ځوان یو افغان بیا په جګړې کې ورکم او وژنم هیڅکله وخت نه غواړم مخکې له دې چې په ما باندې یو قدرت یرغل وکړي زه باید هلته هدف خونسا کړم دا په چی باندې کیږي متاسفانه موږ د هوش په نسبت له جوش نه ډیر کار اخیستل شوی ده په افغانستان کې جوش ډیر ښه ده خو د جوش سره چې هوش وي بیا دا نو ته فکر وکړه چې هیڅکله وخت په تا باندې څوک حاکمیت نشي لرای زه نه غواړم چې بل هیواد یو پردی مې بیا په کور کې راسي مخکې له دې چې راسي زه باید د هغه په هدف پوه شم د هغه په تګلارو باندې پوه شم دا څنګه پوهوي موږ او تاسو پوهېدلی شو دا په ټکنالوژي باندې کیږي دا په علم باندې کیږي دا په اقتصاد باندې کیږي دا د ګیډو په خبره نه کیږي او نه دا په شعار باندې کیږي او چې راسي بیا دې زه نه پرېږدم خو نه پرېږدي څومره کسان مو وژل په لکونو کسان مو وژل کونډې راته پاتې شوې یتیمان راته پاتې شول اوس دا اوس وخت کې ته کونډې او یتیمانو شمېر نه شو کولای ولې بیا موږ خپل مور کونډه کو ولې زموږ د خور کونډه کو ولې موږ بیا دنګ دنګ ځوانان له لاسه ورکو دغه ځوان دغه چې اوس مثلا موږ یو څوک یرغل کوي لس ځوانه د ته له لاسه ورکوي دا لس ځوانه مه ورکوه له لاسه یو ځوان له لاسه ورکه نه نور وساته هغه یو ځوان کولی شي د ټکنالوژۍ له طریقې نه کولی شي د نه ځوانانو نور ساتنه وکړي دغه ځوانان دي که د جهاد او مبارزې په وخت کې مول همدغه ځوانان مخکې شول داسې خو نه ول خو همدې ځوانانو د خپل ککرۍ له لاسه ورکړه همدغه ځوان و چې د خپل فکر نه کار واخیسته همدغه ځوان و چې دا وطن یې وساته اوس هم
زوایما دغه پالیسی باید تغییر کړو، پالیسی دا کړو چې ځوان نه نور په علمي ډګر کې کار واخلو، ځوان نه په ټکنالوژي کې کار واخلو، ځوان نه د وطن په ساتنه کې چې کوم ما وخت په دې برخو کار واخلو. تر کله به ځوان واژنم، تر کله به زه له لاسه ورکوم؟ خو نور بس نو جګړې کې که جګړه می خو دا 15 سلوې هیوادونه تراواله په دا پاکستان او ایران باندې دا لاس کاله دا اوس په پاکستان باندې فقط 2 کاله سوي، 2 کاله 3 کاله سوي دي، و ځان نه سیټینګ ولای په موږ سلوې کاله جګړه تیر سوي. که په ایران باندې پاره واد باندې دا جګړه راسي و به چې تیګه چې تیګه دا وبکیږي. خو موږ افغانان ما ویل چې زغم لرو، صبر لرو، جوش لرو، د دې تر څنګ به نور له هوښه کار اخلو، نور به د چا په خبرو نه غولیږو ان شاء الله. جناب څه فکر کوئ چې د امریکا په 40 کاله حضور کې دلته په افغانستان کې غازی و قربانی څوک؟ فکر کوئ چې غازی هم افغانان او قربانی هم افغانان او کنه معامله بل رقم؟ نه، ما مخکې مویلې چې د دې جګړو قربانیان افغانان وو، هغه که د جګړې دا اړخو که دا اړخو، دواړه طرف ته افغانانو چې قربانۍ ورکولې. 2016 کال به زه درته وښیم، په 2016 کال کې ټول خارجیان په افغانستان کې چې وزل سوي دي 15 کسه دي، 15، او 12 زره ملکي وګړي، 10 زره د موږ نظامیان، دا داسې 21 زره. ته 21 زره او 15 کسه سره پرتله کوه، دا جګړه د چا په ګټه وه، د چا په ضرر وه؟ ټول خارجیان په مجموع کې، یو امریکانه ټول دا ارقام دي چې دوی ورکړي دي، ملګرو ملتونو ورکړي دي، او دا د افغانستان د 2016 کال ارقام وګورئ چې دا اوس نو وګوره چې جګړه د چا ده، د چا په توانه دا تا د دغه سوال په جواب. بل اضافي خبرې دا دي، اضافي نه په د بحث پورې مربوطې خبرې، تقریبا 2000-2500 افسران نظامیان ولاړ دي په امریکا کې، په یو میدان کې، په یو دشته کې، او یو د 4 ستورو د که 5 ستورو جنرال ورته غږیږي او ورته وایي چې د موږ هدف، د موږ موخه تروریزم نه ده. واضح وایي، ما یک ویډیو لیدلې، ویډیو ما ساتلې هم ده، د موږ هدف اسلام ده، قسم په خدای. او ویډیو سته وبه ګورئ، 4-5 ستورو جنرال خپل لښکر ته داسې وایي، او هغوی په شور راځي او ټوپکونه پورته پورته کوي او دغسې. نو خبره اته واضح ده چې جګړه په هر لحاظ باندې چې راځي، که پاکستان رزالتونه کوي، بد بد کارونه کوي، په سیمه کې نفرتونه زیاتوي، تروریزم ته لمن وهي، تروریستان تربیه کوي، لیږي دیخوا او دیخوا، دا هم د اسلام په ضرر ده. او که امریکا، انګلیس او ناتو په مجموع کې اسلامي ملکونه ضعیفي، دا هم د اسلام په ضد ده. اوس وګورئ، وخت چې وزیر دفاع د دفاعي چارو وزیر ووایي، آصف شیخ خواجه آصف، چې موږ ته امریکې 2.5 میلیارده ډالر راکړه، چې د افغانستان خاوره، د پاکستان خاوره د افغانستان په خلاف هغه استعمال کړو، او موږ امریکې ته اډې ورکړې، موږ امریکې ته دا وکړه، دام وکړه، دام وکړه، او موږ افغانان هغه نه دي، نمک حرام نه دي، موږ نمک حرام یو. خپله هغه خواجه آصف وایي، ویډیو دی، او عالم ویډیوګانې دي، او دا ویډیوګانې په ټیک ټاک کې راوتلې دي، تاسې وګورئ. دغسې بې نظیرې دا خبره کړې ده په خپل وخت و زمان، عمران خان دا خبره څو وارې کړې ده چې افغانستان د موږ د زمامدارانو د لاسه خراب شوی ده، همیشه موږ ځپلی ده. او زه هغه افغانان چې دلته زیږیدلي دي، دا زه که نشنلټي غواړي، دا سبا نشنلټي ورکوم، او دوی در جلمه پورې خپله خاوره ده. دا د ما خبره ده چې عمران خان له زبې راوځي، هغه هم نیازی ده، تا عزیز ده، قومي ده، تیم تشویق کړه. ډېره زیاته مننه جلال صاحب، خیر سلامت اوسئ. همت صاحب، تاسې په دغو دوو تحلیلونو کې له کومې سره موافق یې؟ یو تحلیل دا ده چې امریکا راغله افغانستان ته، بیرته دلته ماته شوله، طالبانو ماتې ورکړه، ووتله. یو تحلیل دا ده چې نه، امریکا افغانستان ته راغله، خپلو موخو ته ورسېدله، بیا د یوې معاملې په ترڅ کې له افغانستانه بیرته په شا شو. زه خو اول دا وایم، شونیدن کی بود مانند دیدن، او دا اوس تا ته وایم بیمه دی،
پینزلس دکتوران استادان دی ټکنالوژي خدا خبر اوس په کار دي سره باید معلومات واخلي سر منګ زینې دا مجلس نه کوي اکثره ځای کې هم دغه خبرې کوچ خالی خلکو کې خدای امیر د پیغمبر امیر د دین امیر د ملت امیر د خالی د وچ ولا خلک ماته کوي زوم چې خدای ماته کوي که خلک وایي کنه قران کې دي اکثره هم لا یعقلون اکثره هم لا یؤمنون اکثره هم لا یشکرون اکثره هم لا یؤمنون اکثره اکته وا ته در مينون انسانان دي شپک زره کافر دي قران نه مني خدای نه مني موږ د موږ په تر باندې زو د ما یو هيله یو غوښتنه دا ده زه ځوانم والله بلا سم تعالی نه را باندې خیرات کې نه زکات څنګه وایم کزه د غوښې قیمت پوښم چې کیلو څو د زب کافرم په د اختر نه پرته موږ بيخي غوښه خوړل نه د ما بچار به دغه گاوري موټر نه لرم پیاده ګرځم پرون می څو هغه واخیستل د 2000 روپۍ بالونه ځوانانو ته بلی بال واخیست خلک پیسې راټولي ځان ته په باغونه اخلي دا د ځوانانو خدمت د کنه د خالي یو د خبري چې ځوان د امارت هم د ځوانانو خدمت کوي او د تا د سوال تر ازم د سوال کې د څه چل ده چې بالکل د ملت په قوت تل د طالب په قوت نه ده تل د خبره د غلطه وکړه تنه طالب نه ده کړي ملت هم قرباني ورکړي خځه ورکړي ځوان ورکړي سپینګیر ورکړي موږ ځوان سپینګیره د پلار نه ده سپینګیره زړه خځه د مور نه ده موږ د نه د زړې مور کیسه کوي د سپینګیره دغه سپینګیره ماته شل ځوانانو نه بهتر د ځوانان تشویقو ځوانان به تشویق خو په ټولو مجلسو کې امارات وایي چې امریکا ما تکړه امریکا مو وشه ملت ما تکړه ملت ما تکړه خو دوی هم د ملت اجزا د ملت په برکت دوی راغله اوس خدای د ملت ته د غوګونی سي کنه د ملت څه کنه د نیولې دغه دوه درې خبرې دي هغه هم دایمي نه دي هغه کړی او دا ظلم د زوایم لکه مکتب بندیدل کار دي نه ځو کنه اهل تصپارل او نور هغه د کښته یو ګوره باړی ته موږ ورچ څنګه د ځوان د کسپینګره چې سپینګره ځواني خوب هغه یو 2 کیلو شی وړې نس یو چې بډای لکه دغه 50 کیلو وړې سي دغه ماته ځوان ده بعضی خلک خاري دا ځای لکه پلاستیکي هغه نه دي پلاستیکي دي موږ ځوانان ځوم چې کم ځواني کسپینګره چې خارجان غلامي کړي کده پاکستاني کده ایران دي کده روس دي کده امریکای اعلان دي پی کزم يم هر چا چې کړي مجاهدینو چې د پاټکونه چولې لعنتونه دي پی کم چې دا هغه کړي موږ نه به ملي وردو جلسه وي د نجيب په وخت کې والله بلا وجل يم د جړلې جړلې مې پی دي جنازه مې هم کړي او ویلې مې چې بالکل هغه کې ملي وردو چې ملسو بي دي ان شاء الله اخرت کې به هم حالات خې ځکه چې غوی په خپل نت باندې دی وطن دفاع وا دا مقابل طرف تم مونږ چې هم د تراولي ګور کوم دا عقیده نه وای ولی مونږ چې دواړه خوا شهیدان خو دستي کې یو امر چری سي امر طالبان ور کی تا چې نور چاته شهید مو وای مې ملي وردو ته ټول ځوانان دي چې تلور زره شهیدانی کې دمو سو ویل دمو ویل نه دنه ګیله کې نه دنه دا د امارت سیاست او عقیده دا چې ملت قرباني ورکړي چار طرف څوک ملسوي دي الله دې ورسره حساب وکړي الله دې جنت ته بوزي دنیا کې مونږ یې جنازم کړي د مونږ په ډیر خپي ځوان دې مونږ دې زړه سر د مارته ویل چې ولې با کوونه مو واخیستل نن ما ځګر به ورکو مال ته ورته ځم کنه راځي سره سره خلک دې خالي واځه خبرې دې بس غره ټول فکر کوي کوم ملت دې طالبان تر څنګه د امریکای ما تکړه نن باید د امریکا له یار غل نه دې په افغانستان کې د خلکو له قرباني مبارزې نه څه درسونه واخلو ځان لپاره لمړی خدا وایم چې الحمدلله مسلمان او شکر دې دی باس چې مسلمان مو او اسلامي نړۍ که زیگیدل یسو اسلام دمنګ داسې دین دی چې هغه دکتورات احترام لري هم ماستر ته احترام لري هم لیسانس ته احترام لري هم ټکنالوژي ته احترام لري هم قران هم اقتصاد ته احترام لري هر څه ته احترام لري او اسلام او دا د الله پاک کلام دی او الله پاک خپل وایي اس مسلمان ته وایي چې ته ځان د کافر پر وړاندې ته باید قوي کې ولی وایي د دې لپاره چې موږ مسلمانان ولی اوس وژل کیږو بې ارزښته یو بریک ډال تاسو یو مسند ولیده مولوی صاحب سنگین نیولی و یو بریک ډال د هغه لپاره څومره دوی هلې ځلې کولې چې هغه راخوشي کړي خو نن د ما مسلمان چیرته ارزښت لري په فلسطین کې څومره کسان وژل شول څوک ورته اهمیت ورکوي په افغانستان کې په لکونو کسان وژل شول چا اهمیت ورکړي افغانستان افغانانو ته مسلمان ته چا ارزښت ورکړي دا ارزښت موږ ترلاسه کولی شو موږ کولی شو چې دا با ارزښته کوځان هغې خپل ټکنالوژي ته کار وکړه د خپل هیواد ته کار وکړه خپل اقتصاد ته کار وکړه هر څه کار وکړه موږ چې وایو مشران ته ټولو ته احترام لرو هر یو ته احترام لرو دلته یوازې د ځوان مسله رامنځته سوله ځکه مال ځوان نه دفاع وکړه چې ځوان دی چې دا وطن آبادوي ځوان دی چې نن که په جګړه کې د پارس کې قرباني ورکوي نو د ځوان باید احترام وسي ځوان ته باید موږ علمي دروازې خلاصې کړو علمي اړخ نه ځوان پوه کړو ځوان نور ولې په جګړې کې ورکو زه دغه وایم اوس ما افغان له امریکایي نه څه کم دی ما ځوان افغان له پاکستاني او پنجابي او له ایراني نه څه کم دی وړتیا یې لري ظرفیت یې لري یوازې زمينه ورته نه ده مسایده څلوېښت کاله پنځه څلوېښت کاله وژل کیږو همدغه ټوپک به م په شا اچولی و ډز ډز وهه ځوانان هم وژنه وطن هم رانوه در بدر هم ګرځه تر څو به در بدره ګرځو د اوس ایران کې نیازی صاحب تلار سه ماته غږ ایښی ده قسم په خدای شپې له خوانې په ډزو ولي دا ایرانیان دا څه رقم مسلمانان دي دا مجبوریت نه ځي خو له بېکارۍ نه ځي ځوان که پاکستان ته ده مهاجر ده پاکستان به چی یو موږ مهاجرت به هلته چی موږ دا وایو چې وروسته له دې یولسم د سپتمبر څخه درس واخلو
درس هم هم داده چه زن تا کار وکو، هواد تا کار وکو، تکنولوژی تا کار وکو، اقتصاد تا کار وکو. یا ولسم دی اکتوبر دی اسلامی نړۍ لپاره تور ورځ وه، د امریکا لپاره تور ورځ نه وه، د امریکا لپاره د خوشحالۍ ورځ وه، د امریکا د توتی نظریې پر بنسټ باندې دا پیښه رامنځته کړه. امریکا یو قدرت وپیژانده، خو اسلامي نړۍ یې ټوله دربدره کړه. عراق وګوره، یو ستر عراق وغوښته چې نفت باید د دوی تر حاکمیت لاندې وي، د مسلمانانو، خو امریکایانو څه پې ونه کړه. زه دا وایم چې حق دې الله نوم درازئ، حق یاد کړو، که هغه هر څه وي، په چا تریخ هم لګېږي ودې لګېږي. جناب صاحب، که په ټوله کې یو درس واخلو له دغه پیښې نه، د امریکا له راتګ نه، هغه به څه وي؟ افغانان بخصوص د موږ نخبګان، د موږ روڼ دي، د موږ چیز فهمان، د موږ عالمان دین، د موږ مولوي صاحبان، دوی باید په دې هغه راواخلي، چراغ راواخلي، دا وګوري چې اوس امریکا بیا څه هدف لري. بل یولسم د سپتمبر په کوم تاریخ راولي، او څوک وي د ایمن الظواهری نه وروسته دوی هدف څوک ده، دوی ټارګټ څوک ده؟ یو ده، دوه دي، درې دي، څو کسه دي چې هغه بیا هیولا کې قوي کې، لکه اسامه بن لادن او چې دا ده او ها ده او داسې ده او پلانه ده او بستانه ده، نن دا د دې له خاطره سبا او کوم ملک په نښه کوي. افغانستان خو نور د هغه جای نشته کې، د زخمونو جای نشته کې، نور زخمي ده. دا ورته څوک ګوري؟ آیا ایران له منځه وړي؟ پاکستان بیخي تباه کوي، بیخي ټوټو ویشي. او افغانستان باندې خو زور ونه رسېده، شکر فضل د خدای د افغانستان تجزیه نه بچ ده. او چې بچ کړی ده، هغه کسان هم موږ پېژنو چې چا بچ کړی ده. په راز کې امیر عبدالرحمن خان ده چې افغانستان یې داسې اوبدلی چې هغه جدایي ناپذیر ده. که ته لاړ شې تخار ته، هلته به اکثریت پښتانه وینئ، بیا به پسې ازبک وینئ، بیا به پسې تاجک وینئ، بیا به دا نور وینئ. څه خلې جدا کوي؟ ډیر کوشونه سوی دي. یوه نقشه جوړه کړې ده امریکې په هندوکش باندې، هرات یې کته راوستلی، په دا ایریا سرری سنټر د پېښور کې ده. بله نقشه روسانو جوړه کړې ده په همغه خط باندې، خو هرات یې په شمال کې راوستلی. یوه نقشه د پاکستان صرف لاهور ده، بله نقشه ده چې پاکستان قطن ستنه. دا ټولې نقشې هلته په ایریا سرډي سنټر کې پرتې دي. هلته د ما یو ملګری و، عظمت حیات نومېده، ډېر ښه پښتون و، دروند یغه راته وښودلی، وایي دا آینده د افغانستان، وایي دا ده د پاکستان، دا ده ته ورته کار وکوي. څه خلې کوي؟ پاکستان اول منځه وړی او که افغانستان؟ اوس به دې ته موږ باید بیدار اوسېږو چې موږ په نقشه یو، په هغه کې یو که نه، د سوال لاندې یو که نه یو، او څرنګه وکړی سو چې موږ له دغه لومو نه خلاص او خودکفاسو. دغه څرنګه چې مومن صاحب زیری ورکړ، زه به هم د ده په تایید زیری ورکړم د افغانستان خلکو ته چې نه تنها د ټاپي، د ټو ټاپ او یو عالم نورې پروژې روانې دي، راوځي او دې کې د افغانستان په ولې دې ته هم نه پرېږدي. ډېره زیاته مننه. په خیر سیمال صاحب، تاسو هم وروستۍ خبرې راخلو. فکر کوئ چې افغانانو ته څه کول پکار دي؟ ګوره، افغانانو ته دا کول پکار دي لکه د دواړو میلمنو چې وویلې، دا بوش هم وویلې چې دا مقدسه صلیبي جګړه ده. په اول کې بوش غیر ارادي وویلې، بیا هرته یې خبره اخیستله، بیا نه شو کېدلی. دویم زه دا وایم چې موږ او ته څه وکړو؟ زه د دواړو نه پوښتنه کوم، ده نه خو نه، خو مومن صاحب نه، چې کله ما باندې راځي، لنډ، چې کله ما باندې راځي، د ما کور باندې شپې غل راځي، که ما سره سلام نه وي، ولا په لوټ یې ولم، زه به درته ګورم، زه ولا انجینر سم، ډاکټر سم، پکار ده، فرض عین ده. واعد له ما استطعت من قوه، قران کې وای دا فرض امیر المؤمنین ته ما پورې تر کړی مې کړی، خو کړی دي. ولی راضی مات صاحب، ولی راضی دا د غلامان ته یوازې هم افغانستان بر افغانستان باندې بر اساس یا غزوانا چې خالی هم دغه خبرې کوي. زه دا وایم ګوره، الته خنسا کو بای، الته ګوره امریکا کې پلان لري، الته خنسا دلته بای پرې نګدو. دا زوانا چې دلته ول د جمهوریت وخت کې، آیا زوانانو ته وخت ولی ولی ونه کوشل کال؟ یو خزر ډاکټر نه ورده، ما د خزر د ګردې تکلیف درا پیدا کړ. ګوره ډاکټر، ګوره زه دا څلوي خاله مې درته یادونه وکړه، ما ته نه دا درې کاله نه دی ویلي، څلوي کاله چاله شا دې ته خیانت کړی، ځواب به ورکړي. جنگ هم نه وای کړی، وخت ما د لمبر ما د خطه سلمبر کو ګوره، خو تا پښتنه وکړه، خو ځواب شل کاله کې کار هلي کار ته چیرته سپارل سوی وو؟ کنو څلوي کاله، څلوي کاله، شل کاله جمهوریت درته وایم. او دویم زه درته دا وایم، دا اوسم ولا چې بیا مړه باندې راځي، ولا چې د ماکی امام راځي، زه مقابله کوم، که انجینر لرم، که ډاکټر لرم، کار نه وچی. یو ځنا امارات کې کار اهل کار ته پټوله کې د سپارل نه، دا اوسم وایم، دیش کې نه سپارل سوی. دا خو زه وایم، خو دون سترګې پټو
کول پکار نه دی چې په دې ټاپی باندې خلک سترګې پټي دا سرکونو باندې خلک سترګې پټي دغه دغه یو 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 ملیون کسان چې دی جاوید من سپته ته ما تر وخه کم سپینګیره د شپې ته کلنسی لری کې تقاعد امغه شای د خو تقاعدانو ته باید تنخواګان ورکه ماشونه چې پاتې دي تقاعد دا باید ورکه دا وز غلط کار ده د خو مکتبونه چې بندي دا غلط کار ده خو نور د سن چې ما باندې بچوک راځي او زه به قرار تغلی نه سم په دالان کې راځي د ما خزه بیا د ما لور بیا د ما خور بیا او زه به ولا انجینر نه هم ډاکټر نه یم او ځان نه کوي کوي هیڅ څوک نه سي راتلای نو ولې نه قصو په خلو باندې کې دا څه کوم علي چا کړی دي یعنی چې دا نه دا کوم ځل څه کسان نه دي دا اوس زرته چې بد کار ده اوس هم باید خزه ډاکټران مونږ ولرو مونږ باید په هر حقیقت کار ولرو خدا نه چې خالي د لپاره وکاو خبرې وکاو چا مغه دې سپګي خبر چې بنګرار کې خریدار ته بنګرار کې کسو لیک پرې ده د بیولوژي استاد چې سن تبرغه هر چیش کې به مغه یو خبر کوله بیا به ولې سپګي کې معلومات مونږ بم دانه کو جاوید محمد صاحب چار هغه ترې مونږ هم دغه مکتب ته هم دغه د لغمانی تنانې دغه کار باید مونږ ونه کوو دغه دغه بد کار دې ځان شهرت او موجودیت لپاره په ټول تاریخ په کرخه کشر کوچا محمد صاحب جنرال صاحب محمد صاحب ډیر زیات مننه په خیر اوسه زتمن دلیدونکو ساسل ملتیا څخه هم یو نړۍ مننه تربیه تو دوه خبرو د خدای په امان.